الله الرحمن الرحيم. درنوی او بفون که خدای پنامه درنو حاضرینو اجازه را کړی چې تاسو ګرانو دوستانو او خوږو ملګرو ته راغلاست کړی او تر ټولو دمخه د محترم غمخور صاحب او د هغه د همکارانو څخه چې نننۍ غونډه یې جوړه کړې ده د زړه له کومې مننه وکړه. دا چې په سویډن کې د افغانانو فرهنګي ټولنې هڅه کوي د دا ډول غونډو د جوړولو له لارې د افغاني ټولنې د ژوندانه په مختلفو ساحو کې د هېواد د علمي او ادبي شخصیتونو د علمي هڅو او څېړنو څخه هېوادوال او په ځانګړې توګه د هېواد ځوان نسل خبر کړي، دا یو پر ځای او د قدر وړ کار بولم. د دوی دا هڅې د افغانستان ځوان نسل د خپل پلرني هېواد د ویاړونو، پرابلمونو او پرمختګونو سره آشنا کوي او کیدای شي چې افغان ځوانان په لویدیځ کې د عصري زده کړو د حاصلولو وروسته د خپل پلرني هېواد چوپړ ته وهڅوي. په دې هکله زمونږ د ورونو یعنې پلرونو او میندو وظیفه هم ده چې خپل اولادونه دې ته وهڅوي چې رښتیا یو وخت کې د خپل وطن په کار هم راشي او که شرایط برابر شي خپل وطن ته لاړ شي او د خپل وطن خدمت وکړي. ګرانو دوستانو، زه به د دې نه لږ هغه شم، دا زما عادت دی چې ډېرې دیګې خبرې کوم استادونه، نو په دې اساس کیدای شي چې دا هغه وي ده دا شی ډېر تاسې غوږونه هغه کې ټول پوهیږو چې زموږ ګران هېواد افغانستان د طبیعي شتمنیو له پلوه یو بډایه ملک دی او خلک یې هم زیارکښه د لوړ فکري استعداد او ښه فزیکي توان خاوندان دي. خو زموږ په هېواد کې د سواد او د ساینس او ټکنالوژۍ د سطحې د ټیټوالي له کبله موږ د خپل هېواد د طبیعي شتمنیو او بشري قواو څخه هغسې چې لازمه ده ګټه نشو اخیستلی. موږ پراخه ډاګونه او مست سیندونه لرو خو موږ غلې دانې او حتی برېښنا د بهر ملکو څخه رانیسو. دا ځکه چې موږ پر خپلو سیندونو بندونه نشو جوړولی. زموږ په هېواد کې د تیلو او غاز چینې شته خو موږ یې نشو راایستلی. دا ځکه چې موږ د تیلو او غاز د راایستلو او کارولو ټکنالوژي نه لرو. زموږ په ملک کې د اوسپنې، مسو او نورو فلزونو د بډایه معدني موادو لوی ذخیرې شته خو موږ هر ډول فلزي سامان آلات
د به هر ملکو څخه رانی شو دا ځکه چې موږ د مادني موادو څخه د اوسپنې مسو او نورو فلزونو د استحصال ټکنالوژي او پوها دواړه نه لرو. پر 1400 کال کله چې سردار محمد داود د کابل پوهنتون د طبیعي علومو په پوهنځي کې د هستوي فزیک په لابراتوار کې د گایګر کاونټر د وسیلو د نصبېدو وروسته د دغه لابراتوار پرانستلو لپاره کابل پوهنتون ته راغی، نو د هغه وخت د ساینس د پوهنځي او د افغانستان د اتمي انرژي رئیس پوهان دکتور عبدالغفار کاکړ زموږ په هیواد کې د یورانیمو او نورو قیمتي رادیو اکتیو عناصرو د بډایا ذخیرو شتون خبر ورکړ. خو په وروستیو 2 کلو کې د ښکېلاکګرو زبرځواکونو لخوا پر افغانستان د تپل شوو جګړو وروسته افغانان نور د خپل هیواد د بډه د یورانیمو د ذخیرو په هکله هیڅ معلومات نه لري. دا ځکه چې په دغه تپل شوو جګړو کې د افغانستان د ساینس او ټکنالوژۍ ډېر پوهان او انجینران له خپل هیواد څخه تیښتې ته اړ کړای شوي او له ملکه وتلي دي. د 20مې پېړۍ د 20مې لسیزې راوروسته د کونړ ولایت د پیج د درې په غرونو کې د قیمتي کاڼو په نامه ځانګړي ډول ډبرې راټولېږي او پاکستان ته چلول کېږي. کله کله ماته دا شک رالویږي چې ګوندې د پاکستان اتومي بم د افغانستان د غرو د قیمتي کاڼو سره تړاو ونه لري. د پنجشیر او بدخشان د غرونو قیمتي کاڼي د ځینو ګروپونو لخوا په غیر فعلي ډول استخراج او په بهر ملکونو کې د املوکو په بیه خرڅېږي. دا ځکه چې موږ حتی د دغسې کاڼو د استخراج او قیمت ارزونې ټکنالوژي نه لرو. زموږ د ملک پر فضا د دوست او دشمن الوتکې زموږ د اجازې پرته الوتنې کوي. زموږ پر خاوره لیوان، پردي پوځیان، ترورستان او د اپینو قاچاقبران ټول آزاد ګرځي. دا ځکه چې موږ په هیواد کې د الوتکو او په هوا کې د الوتکو او پر ځمکه د ژوندیو او غیر ژوندیو موجوداتو د حرکت د تعقیب او کنټرول وسایل نه لرو. افغانان دا د جنگ د میدان اتلان چې په وطن پرستۍ او خدای پرستۍ کې نړیوال شهرت لري، بیا هم ښکېلاکګر زبرځواکونه د افغان د ښکېلولو او د افغانستان د طبیعي شتمنیو د لوټولو نه ډاریږي. دا ځکه چې زبرځواکونه پرمختللې جنګي وسلې لري او افغانان د دوی د وسلو د مقابلې وس نه لري. افغانان که څه هم د وسلو جوړولو لپاره ټول لازم توکي په خپل ملک کې دننه لري، خو د پرمختللو وسلو جوړولو پوها او ټکنالوژي دواړه نه لري. پس لیدل کېږي چې د افغانانو کمزورتیا او لویه نیمګړتیا په خپل ملک کې د ساینس او ټکنالوژۍ د پرمختللې پوهې او تجربې نه لرل. سوال:
ولی په افغانستان کې د ساينس او ټکنالوژي د پوهې سطح ټیټه پاتې شوې ده. ځواب: پر افغانستان د ښکېلاګرو زبرځواکونو د پرله پسې یرغلونو او د یرغلونو سره په کلونو کلونو په جنګونو او شخړو کې د افغانانو د بوختېدو په وجه دې ملت د زده کړو لپاره لازمه فضا او د تجربو د نتیجو د تعمیمولو او په کار وړلو لپاره کافی وخت او امکانات نه دي موندلي. که د انګلستان او امریکا د ساینس او ټکنالوژۍ د پوهې د زده کړو مؤسسات څو سوه کاله عمر لري او د یو نسل تجربې بل نسل ته پاتې شوي او بډایه شوي دي، نو پر افغانستان باندې د ښکېلاګرو زبرځواکونو د پرله پسې یرغلونو په پایله کې د افغانانو په لاس جوړ شوی مدنیت، ساینس او ټکنالوژي په پرله پسې ډول له منځه وړل شوي دي او د افغان په مټ د ښکېلاګرو یرغلګرو د په ګونډې کولو وروسته بیا دغه شیطاني ځواکونو د دسیسو له کبله افغانان په خپل منځ کې اچول شوي ورور وژنې او مدنیت ړنګونې دوام موندلی دی. په دې ډول د یرغلګرو د یرغلونو او باچاګردیو په وجه په یوه باچایي کې روزل شوي نیمچه سایسپوهان د بلې باچایي په شرایطو کې له منځه تللي او یا له ملکه تښتېدلي دي. دردونکې خبره خو دا هم ده چې د ګوتو په شمار د افغانستان لږ شمېر نیمچه ساینسپوهانو د خپلو تجربو او څېړنو نتیجې په خپله مورنۍ ژبه په لیکلې بڼه له ځانه نه دي پرېښي چې راتلونکي نسلونه ترې کار واخلي. ځکه نو د افغانستان د ساینسپوهانو هر نوی نسل د ساینس او ټکنالوژۍ د پوهې زده کړې او تجربې د صفر نه پیل کوي. زه د فزیکي کیمیا استاد یم. ما یو دوه کسان د افغانستان لپاره وروزل، یو پوهان صدیق امیری او بل پوهان سید رحمان نوری. دا زما اسیستانتان وو. زه خو مجبور شوم راووتلم. هغوی کې یو کس مړ شو. اوس افغانستان کې تقریبا فزیکي کیمیا درس نه ویل کېږي. څوک نشته، څوک یې درس ورکړي. همداسې شوي دي چې دې ملک سره جفا همدغه جنګونو کړې ده، همدغه یرغلونو. فقط چې لږ څه جوړ شوي دي افغانان، بس یو یرغلګر پرې راغلی دی او د هغوی یې تمدن یې هم د منځه وړی دی او هر شی چې دوی جوړ کړي هغه هر څه د منځه تللي دي. اوس نو سوال دا دی چې ولې د هرې زمانې ښکېلاګر زبرځواکونه زموږ پر ملک یرغل کوي چې له دې کبله افغانستان وروسته پاتې شوی او د ساینس او ټکنالوژي سطح یې ټیټه ده؟ ځواب: په دې هکله د دوه لویو لاملونو یادونه کوم. اول، د افغانستان د جغرافیایي موقعیت حساسیت یا په بله وینا د دې ملک د موقعیت
د دې ملک د موقعیت ستراتیژیک ارزښت دا هیواد د ښکېلاکرو زبرځواکونو د یرغلونو څلور لارې ګرځولې ده. د لویدیځ نه د ختیځ په لور د سکندر د پراختیا غوښتنې یرغل د دې ملک پر خاوره تیر شوی دی. بیا د شمال نه د سهیل او لویدیځ په لور د مغلو له وحشته ډک یرغلونو سیلاب دا هیواد ځپلی دی. د چنګیز د یرغل څخه د هند د بابریانو د وروستي پاچا محمد اعظم شاه تر واکمنۍ پورې د مغولو د یرغلونو او واکدارۍ د 1502 کلونو په موده کې 421 کاله مغولو په افغانستان کې افغان وژنه او مدنیت ړنګونه کړې ده. 421 کاله یوازې د شاهروخ مرزا او سلطان حسین بایقرا د حکومتونو په 1 کلونو کې د علم او پوهې د زده کړو او مدنیت جوړونې کار شوی دی. نور 421 کاله فقط دا وژنه هغه وژنه دلته یرغل کوه او هغه یرغل کوه. افغانان په دې کې بوخت پاتې شوي دي. ساینس او ټکنالوژي خو داسې نه ده چې فقط راشه او هغه وکړه څه ورته دي کتاب راواخله او هغه که هغه لابراتوار غواړي هغه بس هغه غواړي څه ورته وایي ډېر سیستماتیک درس غواړي چې سړی په ساینس او ټکنالوژي وپوهېږي. په یو ناڅاپه نه کېږي. په دې زمانه کې چې په لویدیځ کې د ساینس او ټکنالوژۍ د ودې انقلاب روان دی، په دې زمانه کې چې په لویدیځ کې د ساینس او ټکنالوژۍ د ودې انقلاب روان دی، افغانان د مغولو سره په خونړیو جګړو اخته دي او د ساینس او ټکنالوژۍ انقلاب د افغان خاورې ته نشي داخلېدلی. د مغولي ښکېلاک په دوره کې د سلطان حسین بایقرا د مړینې وروسته په افغانستان کې مرکزي دولت له منځه ځي، وړل کېږي. پر لویدیځ افغانستان صفوي دولت، پر شمالي افغانستان د ازبک و شیباني دولت او پر ختیځ افغانستان د هند بابري دولت قبضه کوي. په افغانستان کې د مغولو د نږدې 1500 کلونو واکمنۍ او یرغلونو پر مهال میلیونونه افغانان د دغه قصابانو له تیغه تیریږي، مګر بیا هم دغه په ازادۍ مین ولس د افغان په هسکو غرونو کې د خپلواک افغان بیرغ تل رپانده ساتي او خپل دښمن ته پر خپله خاوره د آرام حکومت کولو مجال نه ورکوي. د مغولو د ښکېلاک د دړې وړې کېدو وروسته له هند څخه د مرکزي آسیا په لور د انګلیس د یرغلونو په هڅو کې افغانان نږدې یوه پیړۍ د انګریزي ښکېلاک سره لاس او ګریوان پاتې کېږي، چې یو یرغلګر چې خلاص شوی دی بل پرې رادنګلي دی او بل چې خلاص شوی دی بل پرې او زه ادارېږم چې تر اوسه خو دغه ډېرو چې غټ غټ وو هغوی خو واز مال شو داسې نه شي چې اوس د روس بله ورځ د چین طرف ته لاړ شي. دا څوک چې دا معاملهګر دي هغه بس د چین ته وایي راځه اوس ته پرې راځه. یعنی دا یې ډېر همشته دی، دا واقعیت دی چې دا بیخي مسلکي خلک دي چې دا کار کوي. دلالان دي، سیاسي دلالان دي او همداسې هغه کېږي څه ورته وایي موږ ته قدرت راکوئ او بس نو هغه دی تاسې نو چې په دې وطن کوئ هغه کوئ. نو په دې اساس باندې ملګرو افغانستان کې د ساینس او ټکنالوژۍ د ودې د ټیټوالي خبره دا نه ده چې افغانان نشي هغه کولی. خبره اصلا دا ده چې دې وطن کې دا وطن څوک په آرامه نه پرېږدي او ساینس او ټکنالوژي د پاره یو آرام شرایط پکار دي. ښه، او د دوو یرغلونو ترمنځ په نسبتا آرامه دوره کې د افغانانو په لاس جوړ شوی مدنیت، ساینس او ټکنالوژي د ورپسې یرغل په ترڅ کې له منځه وړل شوي دي. دا چې د ساینس او ټکنالوژۍ د پوهې لاسته راوړلو لپاره ماهر استادانو په خپله ژبه د اړوندو مضمونونو کتابونو او تر ټولو مهم
د ساينس او ټکنالوژي لابراتوارونو ته ضرورت لري او دغه امکانات د بی امنۍ فضا او لنډ وخت کې نشي ترلاسه کیدلی. نو ځکه زموږ په هیواد کې د پرله پسې جګړو په وجه د ساينس او ټکنالوژۍ د پوهې سطحه ټیټه پاتې شوې ده. زما په اند د افغانستان د لوړو زده کړو د مؤسسو پوهان او استادان هر څوک د خپلو رشتو اړوند مضمونونو درسي کتابونه د هیواد په ملي ژبو تالیف یا ترجمه کړي، نو په ګران هیواد افغانستان کې به یې د عمومي پوهې او ساینس او ټکنالوژۍ د زده کړو د سطحې د لوړولو لپاره مهم ګام اخیستلی وي. په همدې امید، په همدې دلیل، څومره چې زما د لاسه شوی دی په دغه عمر کې دونه اویا کالو کې تقریبا ما اتلس کتابه یوازې په کیمیا کې لیکلي دي، او دا مې خوښېدل. ما ته دا منطقي ښکاره کېدله چې زه مې د وطن دپاره د دې لارې نه کولی شم چې منه په آخر کې ستاسو د حوصله مندۍ نه ډېر تشکر کوم، او د نننۍ غونډې د کوربنو نه هم ډېره زیاته مننه.